الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، سؤال دادئك توبت دا دا ترکم وقت پوری دسری قبلی ذکر چی پہ انسانانو کے دو قسم دی، یو مسلمانان دی او یو کفار دی. نو دا کافر تو بچ دا اغا ترکم وقت پوری قبلی گی، او دا مسلمان تو بچ دا اغا ترکم وقت پوری قبلی. قرآن کریم دو دعا یا تنو نا دعا قسم بیان معلومی گی. رنبنی آیت کریمہ کے اللہ فرمائی لی دی چھے کم خلق چپ غلطے او پل جہل سلا گناہو کی، ذکر چھ گناہ سرے کئی نو دغا وقت کی جاہلی کپوی امینو عقل کے سلب شید گناہ پا وقت کے قدیر پوی امین نو دغا گناہ پا وقت کے داغن عقل سلب شید جاہل شی. اللہ فرمائی چی انما التوبۃ علی اللہ، خبر دادا بلا ندا چی قبول دا توبے علا کلمہ پا عربی لغت کے دپارہ دلزوم رازی، اللہ فرمائی چھ ما پزان باندے تفضلن لازمہ کرے گا یعملون السوء بجہالتن، کم خلق چھ گناہوں کی پنا پویائے بات گناہ اکراؤ پوئے نہ ہو کپوئے مو مادر تارزو کو چھ دو گناہ پا وقت کی سرین عقل لارش. دیدہ سی مثال لے لکیو عالم آغب جماعت کے تقریر کولو خلق تادر شد مت سا کور تا بچرا رہے
نو خزب ورته د شراب یو جام تیار کړو ما شراب به اسکل او بیا به باجر واغستا نو ټول شپه به د باجره ګوله او ښځه به ځان ته ګډوله سهار به بیا چیکو امتحان او ابتلا راغله یو فقیر ولار دی په دروازه کې ښځې خیر ورولېږلو زه خیر نه لم پیسې ورولېږلې نه لم ښځې ورته وی چې نو څه غواړې چې دلته ولاړې ورته وی بیبي او تپوس درنه کومه که صحیح جواب دې راکړو مهرباني به دي تپوس دا کومه چې کم ځای کې د خدای دین بیانېږي نو هلته رحمت ورېږي ستا د خاوند دین بیانولو زه په دې لاره روانم رحمت پې نه ورېده اوس هغه رحمت دې ملنګ څنګه لیده نو عزیزانو دا بیا خبره هلته ځي چې یو کرامت دی او یو کشف دی کرامت او کشف چې دي دا الفاظ مترادفه او معنا یې یوه ده کرامت او کشف یو شی بزرگان چې دي ناغی تا پا کرامت باد اخکاری چه دلتا رحمت وریگی او دلتا لعنت وریگی امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ سره هم دا علم چه چا با او دس کول او دبا ورطا دا سی اوکتا نو حدیث کے راضی چه دا او دس او بو سرا لاس وینزل سره د لاس ګنا تویږي او مخ وینزل سره د مخ ګنا تویږي او د سر مس سره د سر ګنا تویږي او د خپل وینزل سره د خپل ګنا تویږي نو دا علم الله امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تم ورکړ او بیا دعا وکړه چه خدا دا علم مانا واخلا وکا چه دو چا تا گورم و دا غاو دس که گناوی نمان و سره را تسپک بیاخ کاری نو دا دی وجنه دا علم رانه لره کچه ما تا دا انسانان چی دی چه سپک کارمش امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ عزیزانو دا دیر لوی علم و دا دیر لوی شان خاون اگر چه سمون پر پاکستان کے ارہ بلاش تا دیکھو یو مصیبت پکے دام دے چه امام ابو حنیفہ متعلق بتا سواو رہی چه آغا تقلید ناجائز دے دا غرب علم گمرا نو پا حدیث نا پوئے دو دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه علم او محدثانه رنگ خود څه کوي دا قیاس داسې و قیاس چې هغې ته به د خپل وخت مجتهدین حیران اوس قیاس دائمہ مجتہدین و داوس یو بل علم دے تپوس شو دا علماؤنا
چی ادوا کسا دی دشپی او دشو چی سار را پاسی دا پایو مرگری دشپی او دس اوڑی دلیو اس اوبنشتا چی دا یو پی اولان بی او دا بل پی او دسو کی او سوال دلتا دا سہر دا منزم دے منز بچنگا چل کی مسئلہ دادا چی او بنی تیمم بہوئی نو تیمم خدوار ہووالو اس بل سوال دا پیخشو چی مخ کی امامتی بچوک کئی ما پا خبر پوئی گئی تیمم خود بے عبود نشتوالی دا وجه دوار ووالو پچا چاو دس آوری دلیو دم تیمم ووالو او سوک چی اسیو اغم تیمم ووالو او سوال دا پیدا شو چی مخ کی امامت چی پچاو دس آوری دلیو دا با کئی او کدابل چی تیمم ووالو دا بیاو دسای دا وجه دا با امامت کئی دا وقت اولو ملیانو فتوا ورکلا چه امامتی با دغا سره کئی چه دا چا ده بیاو دا سای دا وجه تیمم والے ده زکر چه اغا پچاو دا سوڑی دلے ده اغا خود دیر پلی تو تول ملیان فتوی ور زکر تیرا جمعہ ماتا استویلی چه فتوی ور کل خواستان کار ده دیر خلق بدر کا پیدا ہے امام ابو حنیفہ احمد اللہ علیہ ده چه خبر رانا اغوی چی امامتی با دغا سرے کئی چی دا پچاو دس اوڑی دلے او تیمم والے دے دا با مخ کی امامت کئی دا چاچ دے بے او دسے دے وجی تیمم والے دے دے با امامت نکئی اس اقل دا ہوئی چی بیو سرے آسی بے او دسے دے تیمم والو نو دا دنا پاکی خو خدا پا نسبت دا آغا چاچی پا غسل کی او تیمم والے پاس وقت دنی دا مدر امام سے ابن وجہ تفوس و شوا چی اغس سرے بول امامتی کی چی کم سڑی باندی او دسا او ادلے او تیمم والے امام سے ورطا و فرمائل چی کم سڑے چی پا غسل کی او تیمم والے ددا طہارت پا دی تیمم سرا طہارت مستقلہ دا کامل پاک والے او دا بیو دا سید وجی چی تا تیمم والے دے دا ناقص پاک والے دے دا آری آرز دا وجی دا تا منس پی روا دے او جنوب چی تیمم والے دا طہارت مستقلہ دے نمخ کی امامت با اغا سرے کئی چا سوک مستقل پاکی اغا سرے بے نکئی چا سوک عارضی پاکی دا قیاس دا امام ابو حنیفہ اس پا دیا علماء پوئی گی چا دا قیاس دا وقت آئمہ و مجتہدین ور تحران وارن داو چا من خبدس ملکی حسیگو چپ امام ابو حنیفہ چکم شان او کم علموں من پاغلا عرم نہیں تیرشی واللہ العظیم کا داغپ لکل او داغپ قیاسون باندی داخل پالا رن تیر او پوئیم کنا آخل کم نن را پاسی ہوئی چھ امام ابو حنیفہ بحجیس نکے کم چنن نا دیار لا سو کالا مخ کے تیر شوے دے او یونیم سو کال دے پیغمبر نرس تو عالمو آغا پا حدیث نکتے دا او پا پاکستان کی جکم دارا ہو دخلات را پیدا شید دا پا حدیث بھی گی او بس او پا بازار دا نابینا ہو جو حریان و خر مہرا لالو گو ہر درے وارے ہو پا سبب دا ظالمان و حاکمان ہو اورو گورو پی خور دریوا رہے ہو نو پا بازار دا نابینا جو حریانو خرمورا لالو گا اور دریوا رہے ہو رنج
دیو ہری کے پا دکان ناس تھی اگر کنجے کا پلاس اگر کنجے کا پلاس کی ورکا اولال گوہر پلاس کی ورکا روم بداوی چی دا دریو آگر گریو شے ذکر روم دا گوہر دا کنجے کی استمیز نشکو لو عرض میں داؤ چھ باس دا تو بے گویا دا غلطے پا وقت کی کپوئی نم جاہل شی نو آملن ویچ زپ دیلارا تیرے دم دیدی استاد خاون نے اولی دو تقریر کولو خو رحمت پہ نورے دو آخذ ور توئی چھ ملنگے دا سی چل دے چھ استاد خبر سر چکار دے زخپل لار لنڈاوا اگے وہ زم نہ ترے پوری تے ترسو پوری دا حال نہیں ہے ورتوی چې نزی رو خام خواه پختنا که نو زمان خواهن چه دشتی کور تراشی و ما در شراب و جام ورت تیار کری اغا اوز کی او بیا تول اشپا دیا با جگه گی او دور تگا دیگه ملنگوی چو دا وجه دا چه دیچر تت بیان کئی نو رحمت پی نوری کتا سو خیالو کئی کنم ان پر تقریم نہ سم رکھی گی دنیا کے ڈاکا دا دنیا عام جلسے خلاصک ہے چھ پریڈیو پٹیوی باندیم لگیا دی صاحب تقریر دیو تبلیغ دیو بیانو نہ دیو درس قرآن دیو پلانے دیو پلانے دیو اثر پچا ٹس نہ مس نہ کی دا وجہ صدا وجہ دادا چھے دا منگ اچھو آئیو دا زمان خپل ایمان نہ دے سچو آئیو دا پا خپل نکو نو دو دے وجہ نا پا بلچام اثر زمان خبری نکو عزیزانو آغا بیان کی اثر وی او دنیا لے ونے کئی کم اثر چھ سری باندے پخپل شوی چاہ باندے چھ پخپل اثر نہیں شوی آغا باندے دا بلچا باندے دا آغا خبر اثر نکی او بزرگ تا چاہ سڑے راوستو لازوی میں گوڑا خوری نصیت پرکو دو سبای راوالا سبای چراو سو ور دل بچیا ګورا مخ را خدای دا خبره دی پرون ور ته ژوند نه کول دی پرون ما خپل ګورا پړلې نو کده ته ویل نه ته به څه اثر کړې نن ما ګورا نه خورلې نن مې زکه ور نو زکه مالا نا وی چې واعظان تو جل و بمحراب و منبر می کنای چون بخلوت میں روان آکار دیگر میں کند دا وائزان پا منبر والا اربانی و سیبت لوئے جلوگر جلوگر کی لیکن چون بخلوت میں روان آکار دیگر میں کند چی خلوت تلاشی بیا چکی التجا پتا ہونا نو عرض میں داو عزیزان چھ دے بزرگ تپو سکو دے خزنے جی رستا خاون لے چھ دا کٹورے پلاس کی دے شراب ور کی دے چھو ہوئی وے دے ہوئی چھ راوا آجام خدای غفور و رحیم دے عطا بہو کی او بس ویس کی ولن بگاله تراشی او جامو غاری او دیووی چه خدای غفور و رحیم دی عفو بوکی
نو بی بی تبا یو تکی ورطاو کے ورطا بوائی چه سڑیا خدا غفور و رحیم دے خود خدا پنامو کیو نام دا قہار و دا جبارم او دا آیات ورطاو آیا چه ان بطش ربک لشدید اللہ ویان پیغمبر استاد خدای نیول داسی دی چی یوزل سکرونی سی بیت سکلا سو لینش چی بگالا حضرت راغلے دے او کور ناس دے خدت ویرولا جام خدای غفور الرحیم اگر ورد الخدر سریع خدای غفور الرحیم دے او قہار جبارم دے ان بطش ربک لشدیدم دے ما غرك بربك الكريم قران کے خدا ہوئی یا ایها الانسان ما غرك بربك الكريم اے انسان تسشی تو غرور کی واج ہونے تے خدا کریم دے قال غد قهر من نظر لا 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 خلق تو اخترونی سی داغی دا خزو حال بیا گورا داغی دا بچو حال بیا گورا آغا خزی چه دو پدر ناز و ادا بانده ساتلی وی آغا خزی بیا سرون شکی و پزمک چکون لگی و بادشایی ورانش منت کی پی ورانک نه سری آغا جام پزمک اومیشتو آغا خزی تروی چه اے خزی مسلح راو را مسلح راو راو دو رکاتا نفل اوکا او خدای تا توبه اوگیستا چی یا اللہ زپوئی نو بیابنکم سورانی پس اغا بزرگ بیا پلارا تیر جاو دا اولی دو چی تقریر کی او دیر خلق ورطناس تی نو چی گوری رحمت پی وری اور تورا گیا او خزے بیا دروازہ اٹھا کولا خزے پس پردہ ورتا ہوئے تھے ستا وصیت ما بجا رہا ہو تا چھ سنگ ویلی واغا سے میں اکر ورتا الخزے مبارک شاہ دا خاون توبہ دے خدا قبول کرا او نن چھ پیرا تیرے دم نا دا دپ مجلس دے اولو رحمتو نوارے عزیزان و رحمت وردوس دا پتا ہمم تا دنیا کے نہ لگی دا پتا با دا مرگ نروس کو لگی سڑی تا چھ لگ گن دی سات لگ گن دی سات گینتا نوما گینتا پا آغا مجلس کی کے ناس دل چکم مجلس کی دفرہ خبری کی گی آو دا جناب محمد رسول اللہ خبری کی لگ سات نو اغا لگ سات چه ده